پاکستان کې کړیږي، ایران کې جنگول کیږي، سمندرونو کې ډوبیږي، د افغانانو اوږده شوې غمیدلې کډوالي. په جرګه آزاد خوش آمدید. امروز بر مسئله آوارگی افغانها جرگه داریم. بر اساس یکی از آخرین احصایه ها از هر 3 یا 4 افغان امروز یکی آن آواره محسوب میشه، یا در داخل کشور یا در کشورهای همسایه یا بیرون از آن. از بین این آواره ها تعداد آنها در پاکستان با آزار و اذیت مقامات و در ایران با جنگیدن در سوریه مواجه هستند. در داخل کشور هم مشکلات از این قبیل وجود داره. د دې لپاره چې د کډوالۍ په دغو ټولو ستونزو باندې وغږیږو، موږ میلمانه رابللي دي چې تاسو ته معرفي کوم. د کډوالو او راستنیدونکو چارو مرستیال وزیر احمد ولی حکمی، محمد نظیر احمدزی معاون پیشین و عضو کنونی کمیسیون آوارگان در ولسی جرګه، د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون کمیشنر عبدالرحمن هوتک چې د کډوالو او کورنیو بېځایه شوو موضوع هم اوس مخامخ په دوی پورې اړه لري، و دکتر سوریا یوسفزی مسئول بخش کودکان در کمیته سویدن، او زه هم ستاسو کوربه داود جنبش. میریم به قطار دوم. مجیب الرحمن انوری از ولایت بدخشان تشریف آوردن. سوال از اینا میگیریم. سوال ما این است که چرا مهاجرت ها هر روز ادامه دارد با وجودی که تعدادی از هموطنان ما کشته و زخمی میشوند؟ حکمی صاحب فکر میکنه چرا هنوز مهاجرت ها ادامه داره و توقف نمیکنه؟ تشکر. ما میخوایم به این سوال خلاص جواب بدم. همونطور که جنبش صاحب گفتن، آقای انوری واقعا سوال بجاست. ما اگر بر ارقام نظر بیندازیم، در سال 2015 حدود 250,000 افغان ما رفتن به طرف اروپا مهاجر شدن. علتایی که ما داشتیم، یکی از گپا جنگ های داخلی کشور است، یکی از علتهای اساسی، و میشه که سر بیکاری هم فکر کنیم. بیکاری هم باشه در مورد. به این اساس و در ضمن یک سلسله ناامنی های روانی وجود داشت. اگر مقایسه کنیم با سال 2016 2015 در 2015 انشالله طوری که میبینین این مهاجرت ها کم شده. ما تانستیم از طریق برنامه حکومت اشتغال زایی را ایجاد کنیم. برنامه اشتغال زایی ایجاد شده به ولایات. حالا ببینین مسافرت ها واقعا با شکلی که بود نیست. حالی در سال 2015 بیشترین ارقام داشتیم به اروپا ما، و حال در 2016 بسیار بسیار کاهش پیدا کرده. علت همیز که آمار دارین مثلا در کل چقدر افغان در کشورهای همسایه و دیگر کشورها آوار هستند؟ ما با وجودی که از سال 2001 تا امروز حدود 6 میلیون افغان عودت کرده از کشورهای بیرون مجموع، اما متاسفانه بگویم تا حال هم یک تعداد افغانان ما بیرون از کشور هستند. حدود 3 میلیون افغان ما در پاکستان داریم، 2.4 میلیون افغان به ایران داریم، که از جمله میشه براتون بگویم که در پاکستان 1.6 میلیون کسایی هستند که راجستر شدن، اینا کارتای پیوار دارن، و مطابقی کسایی هستند که فاقد مدرک هستند. به ایران همچنان ما 2.4 میلیون افغان داریم که 850,000 از اینا کسایی هستند که کارتای آمایش دارن، کارت مهاجرت، کسایی و کارتی که هستند کارت پناهندگی دارن، و حدود 650,000 کسایی دارن که اونا پاسپورت دارن از طرف حکومت افغانستان. و در اروپا ما حدود 350,000 نفر امیال کسایی داریم که درخواست پناهندگی، 359,000 کسایی هستند که درخواست پناهندگی دادن جدیدن. بله. تشکر. ولی تعداد مجموعی شد خیلی بلندتر. تعداد مجموعی ما 7.2 میلیون به بیرون از مملکت داریم. تشکر. احمدزی صاحب په ولسی جرګه کې تاسو ته حتما شمیرې او ارقام براغلي او دلایل باندې به مغږیدلی شي. ولې د افغانانو مهاجرت لا هم شته؟ ولې افغان لا هم مهاجر دي؟ مننه. تاسو د تالار اوریدونکو لیدونکو ته ټول ته سلامونه او نیکې هیلې. په دې کې زه دا ویلی سم چې بحث ډېر اوږده او په لنډو ټکو سره داسې معین صاحب مخامخ ناسته ما دوست هم ده. زه به دا وایم په دې کې اولین ظرفیت وزارت مهاجرینو، ځکه دوی د مهاجرینو وضعیت په درسته معنا سره دلته داخلان ته تشریح نه کوي چې دغه ځوانان د موږ تاسو فرار کوي په کوم حالات کې دي، د دوی زندگی څنګه وي،
دا د دوی یو غټ ذوب و. که چیرې هغه ژوند چې په هغوی باندې تېرېږي دلته په درسته معنا سره تشریح سوی وای نو د دغه مخنیوی موږ کولی سو. بل د هغه سیاسینو چې معمولي د یو چوکۍ په خاطر باندې راسي مملکت سور ور تشریح کوي دا د هغوی علت ده. ځکه په افغانستان کې تاسو وګورئ دښمنان موږ تاسو درلودل د موږ جنګ یوازې یو ګروپ سره نه ده د ملکونو په سطحه باندې موږ جنګ مخې ته بیایو. په دې معنا باندې چې 2014 کال کې به افغانستان سقوط کوي هغه د شکر الحمدلله ټول موږ تاسو ناست یو موږ ژوند کوو ټول دغه افغانان یو. دغه ځوان چې اوس د دې لپاره چې دلته جنګ ده او دی منډې وایي خپل فامیل خویندې ورونه پرېږدي او هلته د اسانه ژوند لپاره خو دغه هم د ده ژوند ده. دغه مقابلې موږ کولی سو. موږ تاسو ولید 40 مملکت دلته راغلی. تاسو وایئ چې له بیکارۍ او امنیت نه زیات رواني یا روحي ناارامي د دې سبب شو چې کډوالي اولین علت یې هغه ده. نارامي خو موږ تاسو وینو افغانستان په جنګ کې ده دا موږ تاسو نسو کولی. روزانه موږ تاسو ملکي تلفات هم لرو نور مشکلات به وي خو دا مشکل به څوک حل کوي دا به موږ تاسو حل کوو. همدغه خویندې اوس ګورئ دا هلته ناستې دي دا له هغو نه ډېر باشهامته دي دوی هم داسې اسانه ژوند کولی شي خو دوی د خپل وطن او د خپل عزت د ساتلو په خاطر باندې دغه ده په دې اور کې هم ژوند کوي او دا اور به موږ مړ کوو. دا که ټول موږ تاسو وطن پرېږدو بیا تاریخ دی موږ تاسو څه سو د وطن سره مینه څه سوله. تشکر. از شما بشنویم بگوین چرا مهاجرت ها هنوز ادامه داره و افغان ها هنوز بزرگترین جمعیت آواره در جهان هستند. لاسونه ډیر جګ شوي دي تاسو ته به اول نوبت درکو. زه نقیب الله مندوزای د خوست ولایت نه یم. ډاکټر صاحب د مهاجرین به تر هغه وخته پورې وي چې تر څو پورې د مونږ حکومتي کارکوونکي مونږ په ولایاتو کې پراته یو مونږ په کلو کې غټ چې کوم لوړپوړي چارواکي دي که د پولیس دي که اجرایه که مقننه دی او که هغه د قضایه دي په کلیو کې ژوند نه کوي وړه وړه ژوند کوي. ټول د اداري فساد نه حکومتي چارواکي دومره سرونه ټکوي چې حکومت خپله په حکومت باندې هغه نه دی ادباري نه دی. نو د خلکو ته چې ما کې غوندې کلیوال سړي ته دا خبرې وکړي چې حکومت کې فساد دی حکومت کې دغه دی دغه دی نو دومره فساد یې راته بیان کړي چې ما خپل ورځ په ورځ زړه تورېږي زه ذهني فشار لاندې کېږم زه کېږم نو کوشش کوم. نو تاسو خو نه یاست تللي او فساد شته څنګه ځینې کسان تصمیم نیسي چې پاتې شي ځینې تصمیم وجه دا ده چې دا خبرې وکړي ما سره یو 15 روپۍ دي په دوبۍ کې مې ګټلي بل چېرته مې ګټلي زه دا زړه نشم ښه کوی چې زه په دلته هغه وکړم نو مجبور یم چې لاړ شم. مننه. آقا در قطار سوم. بله زه عبدالقدیر د وردګ د ولایت نه ما تقریبا 21 کاله مسافرت کړی دی د ایران دولت ته تللی یم او د اوس 3 کاله کې چې دلته یم په دغه 2 کاله کې ما وظیفه انجام کړې ده. دا اوس مې پاسپورت په لاس کې ده چې په 25 تاریخ د روژې باندې ما ویزه وایلې ده. څه په خاطر ما علت څه زه په خپله په افغانستان کې که 24 ساعته کار وکړم زه بیا هم نه خسته کېږم هېڅ کله احساس د خستګۍ نه کړم مګر در حال حاضر حالت د بیکارۍ دومره اوج ته رسېدلی دی دومره بیکاره یو چې زه په خپله د اوس در حال حاضر نشم کولی چې د خپل اولاد نفقه په خپل افغانستان کې جوړه کړم مګر په یوه صورت باندې چې یا د چا بډیګارد شم یا کلشنکو په غاړه کې واچوم یا لاړ شم د ځانه یو بل شی جوړ کړم. خو دا د موږ د چارواکو دپاره د موږ د دغو لوړپوړو نتیجې دي چې موږ نن ورځ بیا پس د 21 کالو بیا مهاجرت ته مجبوره کیږو. تاسو وایي بیکاري بل عامل دی. صاحبداد همدرد له نورستان ولایت نه په لومړي کتار کې بله پوښتنه له دوی نه اخلو. زما پوښتنه میلمنو دا دی چې د ملي وحدت دواړو مشرانو کله چې دوی کمپاین کوي نو ژمنه یې دا وه چې د بریالیتوب په صورت کې به کله چې دوی یو د دوی نه واک ته رسېږي اوس خو دواړه په واک کې دي کله چې دوی بریالي کېږي نو هغه مهاجر چې خصوصا په ګاونډیو هېوادونو کې دي لکه پاکستان او ایران نو دا به په عزت سره بیرته کور ته راستنوي. حال دا چې دا ونه شو برعکس په زرګونو نور خلک د افغانستان نه ووتل کله به په دغه ژمنو باندې عمل کېږي؟ موین صاحب ستاسو نظر څه دی؟ موین صاحب به ځواب درکړي. اوتاک صاحب نه زما پوښتنه دا ده چې اشرف غني احمدزی ولسمشر دغه خپرونه کې میلمه و او یو ځل د جمهوري ریاست نه مخکې ویلي و تر هغو چې کډوال راستانه نه شي ملت نه بشپړېږي او هغه عوامل یې هم تشریح کړي. فکر کوئ څه وشول چې دوی دا خپله ژمنه لکه دا پوښتنه چې وشوه پر ځای نه شوه کړی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جمهور صاحب اول خو تاسې ته درنو دوستانو او ټولو راغلو میلمنو خوندورونو ته سلام عرض کوم. ګورئ تیر کال بېلابېلې سروېګانې دلته په دې مملکت کې سوي دي. مثلا د اسیا فاونډیشن تیر کال د 9000 کسانو په مابینځ کې یوه سروې کړې وله یا رایګیري یې کړې وله تقریبا تر 40% زیات وګړو دې ته ترجیح ورکړې وه چې له مملکته څه ووځي مملکت پرېږدي.
په دغه کچه باندې یعنی په دغه سلنې په کچه باندې په بیلابیلو سرویګانو کې خلکو د آینده سمایوسي ښودلې ده، یعنی په دې مملکت کې دننه د خپل آینده په ارتباط باندې اندېښمن دي. د تیر کال د یوې بلې سروې په استناد باندې په د هیواد له 34 ولایاتو څخه په 22 ولایتونو کې امنیتي جدي ګواښونه وو. د 398 ولسوالیو له جملې څخه سم نیمای د مخالفینو له ګواښ له تهدید سره مخامخ وي. تر ډېر زیاتې ولسوالۍ مستقیما د هغو تر کنټرول لاندې وي. دا هغه څه دي چې دلته په داخل کې هم بنا په همدې خاطر باندې لکه مخکې معین صاحب هم وویل د 2.5 لکه شاوخوا ځوانان زموږ له دې مملکته څخه تښتي. بل شی چې ډېر مهم د هغه دا ده چې دلته د بیکارۍ کچه بیخي وروستۍ دغه ته تللې ده. یعنې تیر کال د اقتصاد وزارت او نړیوال بانک په ګټه باندې د یوې سروې دغه چې دوی ویلي دي چې په 2014 کې د افغانستان یعنی اقتصادي وده 3.7 سلنه وله، په 15 کې دا 3.1 ټیټه سوې ده. صحیح ده. وخت چې ستا 2.5 لکه ځوانان نور ورتښتي، نو هغه کسان چې هلته دي کار یې جوړ کړی ده، اقتصاد یې جوړ کړی ده، اولاد یې تعلیم کوي، مکاتبو کې دي، هغه نو بیا کله زړه ښه کولی شي چې په دغسې شرایطو کې زه هلته ولاړ سم. تشکر. دکتر صاحب یوسف زای، به نظر شما چرا رهبران حکومت وحدت ملی نتانستن وعده که سپرده بودن که مثلا مهاجرین زمینه برگشتشان فراهم میسازند، این وعده چرا پیروز نبودن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما، به همکارای محترم، به تمام خواهرها برادرای ما که از جاهای دور افغانستان آمدن. به نظر من خود امی ساختار حکومت وحدت ملی یک مشکل بوده و امی که در زیادتر مسائل امیردو رهبر ما هم با هم توافق نداشتن. امی که کارا در ادارات دولتی در وزارتخانه خصوصا مثلا مقرر شدن وزیرا به اون طرف به موین صاحبا و اون طرف به پایان آمدن کلش به مشکلات مواجه بودن، به خاطر که اگر یک کس را آقای رئیس جمهور به نظرش خوب می بود اینترویو میکرد و وقتی که به طرف دکتر صاحب عبدالله میرفت او را رد میکرد، کس را دکتر صاحب عبدالله روان میکرد در داخل اداره. ولی ما سر مهاجرین صحبت میکنیم، امی خودش که در اداره مشکل موجود می باشه، این مشکلات درونی از یا سبب ازی شد و همچنان مشکلاتی که از بیرون ما داشتیم به حساب امنیتی سبب شد که امنیت افغانستان خراب شد. یک موضوع سوال دیگه شکل مطرح کنم. میمانا گفتن که و هم حاضرین هم گفتن که بیکاری و عدم امنیت سبب ازی شده عمدتاً که مهاجرین نه تنها نیاین که جوانای بیشتر برن. اگر ما میتونیم یا حکومت میتونه از جامعه جهانی پول را برای نیروهای امنیتی بگیره، چرا حکومت نتونست برای اسکان و اشتغال مهاجرینی که قرار است بر بگرده از جامعه جهانی پول به دست بیارن؟ دولت در مذاکرات با جامعه جهانی خصوصا UNHCR که مسئولیت مهاجرین به عهده داره، یک اداره ملل متحد است که بر مهاجرین و بیجا شدگان کار میکنه، این میال حکومت مجالس 3 جانبه را با پاکستان، افغانستان و UNHCR داره که اینمی کلش صرف مصرف پول است. هیچ وقت در یک مجالس از یا مجالس تکنیکی نبوده و بر از یک راه حل درست را بر افغانستان بر کسایی که باز میگردن بر از یا بیجاشتگانی که در داخل افغانستان است یک کاری را کرده باشند. UNHCR با وجود این تمام امکاناتی که در دست داره تنها تانسته که بر مهاجرین $200 که قبلا برای کسایی که باز میگردن $200 حالی به $420. شما فکر کنین یک آدم که خانه خود اعلام میته مثلا یک جای ستاپ داره و اوجا تمام امکانات برش است و اعلام میته و این $420 رو میخواد پس افغانستان بره در جایی که نه خانه داره، نه برش وظیفه است و نه بر اولادش مکتب است، هیچ چیز هم نیست. با $420 یک کسی که پس میای او چی بکنه؟ در پالوی از این تنها وظیفه دولت امی خود وزارت مهاجرین یکی از ادارات دولتی است که در این بخش کار میکنه. وزارت به حد ناکام بوده، نتانسته که دونرها را قانع بسازه که بتانن اما قسم که در بخش ملیتری پول میگیرن، در بخش تعلیم تربیت پول میگیرن یا در
بخش صحت میگیرن، اینا نتانستن که پروگرام‌های فوق‌العاده خوب داشته باشن که بتانن دونرها را کانوینس کنن یا قناعت بتن که اینا در داخل به خاطر مهاجرین سرمایه گذاری کنن. نمیال که مهاجرین افغان که در پاکستان از همیشه باعث یکی از افزار فشار بالای دولت افغانستان، افزار سیاسی استفاده میشه. اینا میخواین افغانا را به زور بکشن و افغانستان در حدود میتونه 50,000 مهاجر که پس بیای در حدود 50,000 اگر بتانه اینا جذب کنن. اما وقتی این قدر مهاجرین را که اونا بکشن پس به افغانستان به دولت چه قسم خواهد است که اینا را جذب کنه و به اینا معیشت زندگی برقرار کنه. حکیمی صاحب وزارتان موافق نبوده، فکر میکنید چرا؟ من موافق نیستم با دکتر صاحب، خاطر از اینکه وزارت مهاجرین از امکاناتی که داشته استفاده کرده و در هر عرصه‌ای که بوده کوشش کرده. همین سوال اگر مستقیم بپرسم که چرا وزارت شما نتانست جامعه جهانی را قانع بسازه که برای اسکان و اشتغال مهاجرین عودت کننده پول بدن؟ ما میخوایم که بگوییم که حکومت وحدت ملی متحد است، با چیزایی که تعهد کرده متحد است. اما متاسفانه یک سلسله ناامنی‌های روانی پیدا شد در سال 2015 که یک تعداد همکارا، یک تعداد وطنای ما رفتن بیرون. من جمله میشه که بگویم که یک تعداد کشورهای اروپایی اعلان کردن که ما مهاجر میپذیریم. این خودش هم یک تحرک، یک چیزی را ایجاد کرد. مگر اونا نگفتن افغان میپذیرین، گفتن سوریایی میپذیرین. مشخص نکرده بودن. اما این هم افغانای ما تحلیل کردن که ما بریم باید مهاجر شیم، ما زندگی بهتر پیدا کنیم. در پالیوزی قبلا مؤسسات بود، PRT و گپا بودن، کسایی بودن با معاش بلند کار میکردن. اما او زمینه را هم ما از دست دادیم. حال ما سر برنامه اشتغال زایی کار میکنیم. امیال ما برنامه عودت سرش کار میکنیم. پالیسی عودت تقریبا در حالت نهایی شدن است که ما بتونیم چه قسم پس بیان. وزارت امور مهاجرین چیزی که مربوطش بوده او را کرده، با دونرای مربوط خود مثلا UNHCR است و IOM از دیگر کشورها که هستن روابط بسیار خوب دارن و در تلاش هستن که بتونن یک مقدار فند بگیرن. ما امسال یک مقدار بودجه داشتیم در بخش انکشافی که خوشبختانه به شرکای خود به قسمت آب، سرک، پلچک و سایر ضرورتایی که داشتیم مصرف کردیم. در حالت پروژه ما در حالت جریان هستن دیگه. ما تلاش داریم و حکومت در مجموع تعهد داره. همونطور که شما فرموده جناب رئیس جمهور است که پیکر ملت افغانستان تا که مهاجرین پس عودت نکنه ناتکمیل است. به این خاطر تمام تهدیدات بجاست و امکانات و حکومت هم ببینن یک مقدار محدود است. ما کل گپار نمیتونیم به یک روز. این پروسه که اونا سوال کردن که چرا نشد تعهدات، این کل زمانگیر است. ما در یک روز نمیتونیم کل کارا را کنیم. برش پلان جور شده، انشالله با دونرها صحبت شده. امیال ما مثلا با کشور آلمان جرباز داریم. تقریبا تفاهم نامه‌ای که ما سرش کار میکنیم نهایی شده. آلمانا قبول کردن هم گپایی که ما داریم انشالله در روزهای نزدیک امضا میشه. دو هم یک قسمتی از آلمانا تعهد آلماناست که برای افغانستان کمک میکنن این مقدار پول برای عودت در زمینه. چقدر زودی کار خواهد شد؟ ببینید کل گپا وابستگی به حکومت افغانستان نیست. ما طرفای مقابل هم داریم که از اونها هم مسائل است که باید نگوشیشن یا جرباز شود. ادامه داره انشالله به نزدیکی به زودی به وقت کم میشه کارهای زیاد صورت بگیره و نظر رو به سال پیشتر که بیرین بسیاری کاهش پیدا کرده. تشکر. سیمین امیری از ولایت غزنی در قطار چهارم سوال دارند. یگانه راه حل بر مردم افغانستان چی است تا اینا از مهاجرت صرف نظر کنن و زندگیشان در خود افغانستان ادامه بدن؟ بله تشکر. جسب احمدزی تاسو مخکې اشاره درلوده چې مقامات و نشو کړی په تیره بیا د مهاجرین وزارت هم اشاره درلوده چې خلک تشویق کی او دوی تبلیغ ورته وکړي چې مزه فکر کوي کمې لارې د تشویق شته خلکو ته څه باید وشي علاوه له مخامخ تبلیغ نه چې مزه کم کارونه کیدای شي چې خلک روحي آرامي پیدا کړي او له مهاجرتونو نه صرف نظر وکړي که فکر کوي اوس ناوخته شوی دی؟ مننه. لکه څنګه چې خور خبرې وکړې سید صاحب زه دا تاییدوم. بار دا زیرافت کمیسیون د دې ما وزیر صاحب مهاجرینو از پاکم راغوښتی و طرحې موږ ورکړې برنامې مو سره شریکې کړلې خو بدبختانه به ووایم چې یو ډونر نه ته پیسې اخلې ته به یو څه ورته ښیې طرحه ښیې. وزارت مهاجرین معین صاحب مخې ته دیوال ځکه د هغه صلاحیتونه نه و کاشکې اوس وزیر صاحب مخامخ ناست وی او دا ملت ته موږ د ملت استازي یو دوی سره هېڅ برنامه نشته. دوی کولی سو تاسو وګورئ انکشاف دیهات وزارت وګورئ زراعت وزارتونه نور وګورئ هر سړی خپل ځان لپاره یو بودیجه حتی دوی دومره ونه سو کولی چې ولسي جرګې ته د مهاجرینو په خاطر باندې د بودیجې لپاره موږ ته یو څه طرحه راولېږي چې موږ بودیجه ورته ونیسو. اوس هم دوی د سوال په زرنده چلیږي د UNHCR په پیسو باندې دوی اوس هم ګزاره کوي. په دې مورد کې د مهاجرینو وزارت له ملت نه معذرت وغواړي
څه سوي دي 1400 کالونو کې ټوله ملامتیا مهاجرینو وزارت باندې. دویمه خبره دا ده چې تیر حکومت هم مهاجرینو ته هغه توجه، ځکه د مهاجرینو یا په 14 کلونو کې په افغانستان باندې ډالرو باران و، خو بدبختانه به ووایم چې مهاجرینو وزارت یا د مهاجرینو بخش کې هېڅ هم نه دي سوي. 1.2 شارکونه موږ ښیو روزانه دا چیغې وایي چې دوی لپاره موږ جوړ کړي دي. شارک زندګي هلته غواړي. زیرب 12 وزارتونه نور موږ دوی سره ټچ کړي وو. دوی دومره ونسو کولی چې هغه وزارتونه راکش کړي، ورته وایي چې زه اوبه نه لرم. انکشاف دهات وزارت ته وایي چې دا د تا وظیفه ده. پایدامي ته وایي چې دغه سړک خراب دلته له ما نه دا خلک غواړي، دا د تا وظیفه ده. صحت عامې ته وایي چې دا کلینیک د ما په کار ده. شارکونه تش په نامه دي، غولول به نه سره کوو. اوس نوې طرحه او برنامه جوړه سوې ده او په دې کې موږ بار بار حتی رئیس جمهور ته موږ ویلي چې حق اولت مهاجرینو ته ورکوي، تر څو پورې چې مهاجرین رانسي په افغانستان کې امنیت نشي راتلی. اوس زما پوښتنه دا وه د سیمین هم دا وه راځم دې خبرې ته څنګه تشویق کوو. نوې طرحه دا ده چې ټول افغانان موږ دلته ژوند کوو. تاسو ګورئ 2014 کال کې 2.5 لکه مهاجرینو د موږ سفر وکړو، په کښتیو کې غرق سو، په آلمان کې اوس پراته دي. اکثره ممالکو ته ما سفر کړی ده. په دې ترکیه کې یو ورځ ورغلی یم، دا دوستانو ته زه وایم تاسو په خدای کینو کې ماشومان د کارټنونو په سر باندې چې حتی کمپله نه ورسره د کارټن په سر باندې اچولي وو. موږ ورغلو هغه حالات هم چې ولیده په افغانستان کې مرګ تر بهتر ده، ځکه هلته مو غوښې او ډوډۍ نشته ده. همدغه د دې نه زیات تکلیفونه دي. د دې لپاره برنامه دا ده چې ځوانانو لپاره د کار، هغه د سعودي عربستان سره د موږ خبرې روانې دي، د ویزو حق اولت دغه ځوانانو ته ورکړي، نه د سفارشتونو باندې چې وکیل صاحب زوی د وکیل په پارلمان کې ناست دی، زوی خوري دی ورځي، یا وزیر صاحب خپل وزیر ده هغه معاشات او زری کې ګرځي، په څنګ کې خپل قومیان. دا حق اولت دغه خلکو ته ورکړي. رئیس جمهور دا تعهد و چې زه د مهاجرینو لپاره برنامه لرم. حتی دا یې مو ویلي چې ډېرې غټې دښتې دي چې دوی راسي کار دا هم ده چې پیپر لپاره 5 جریبه ځمکه ورکړي چې هم افغانستان سرسبزه کړي او هم اوسي کولی چې هغه 5 جریبه نه خپل کور په عامل ته یو رزق هم پیدا کړي. دا برنامې سته ده، خو برنامې تطبیق غواړي. تطبیق بیا هم موین صاحب دې نه خفه کېږي، موین صاحب خپل وس کړی ده، خو دوی بسته کابینه وزارت کمزوری ده. له اوسه پورې باید دا دوی تطبیق کړي. په کاغذ کې څه کوو، ما ته راوړي، ما سره کمیسیون کې پراته دي چې دغه رقم برنامه موږ لرو. 2 کاله اوس هغه برنامې تطبیق موږ نه دی لیدلی. د دې لپاره زیرفت وزارت ته پکار ده. په څنګ کې خویندې ورونو نه زه ته تقاضا لرم چې موږ سفرونه کړي چې څوک تللي دي، همدغه ایجنټانو چې موږ تاسو ژوند یې تباه کړ. هغه ځوانان چې تللي دي اوس دومره پښیمانه دي او بیرته را روان دي. دلته یې په پلرونو خویندو میندو هغه حتی ګاڼې او زر پې خرڅ کړه چې زه ځم هلته دا زوی به مې یو څه وکړي، بیرته را روان دي. نور رواني مرسته راغسو. اکثریت خارج کې وګورئ موږ تاسو ځوانان په نشو باندې مبتلا سوي، ځکه د پلار پیسې تر غواړي چې هغه پلاني دومره رالیږلې وي. دی نه وایي چې دغه ما زوی خپله ډوډۍ پیدا کولی شي که نه. د پلار د غل ټلیفون لپاره دی غریب ځان هم خرڅوي، خو ده ته به یې رالیږي. آخر په نشو سرسوي ټول نشیان، هم یې ژوند تباه سو، زندګي هم تباه سو، دلته فامیلونه موږ تباه کړل. دا د حکومت دنده ده او زیرفت وزارت چې دې لپاره درسته برنامه ولري چې دوی د فرار مخنیوی وسي. او هغه مهاجرین چې تللي هغوی ته که نور څه نه وي، هغه ځمکه یو نمره ځمکه هغوی خو حق جوړېږي. چیرې د مهاجرین راسي غریبانان تاویږي راتاویږي. د ځمکو د شارکونو ټول هوا په هوا باندې نمرې خرڅې سوي دي. ته ورسه کوم شارک دې ما ته وښیي چې مهاجرین پراته دي. مننه. اتاق صاحب تاسو به نوبت درکو. دکتر صاحب در این زمینه که سوال که سیمین پرسید، چه کارهای تشویقی و ترغیبی میتونه صورت بگیره که از یک طرف فرار توقف پیدا کنه و اونایی که در بیرون هستن مراجعت کنن؟ قسمی که احمد زاید صاحب گفت من امرش موافق هستم. اولی که اشتغال زایی بر مردم شوه، زمینه تعلیم بر مردم مساعد شوه و در کوتاه مدت چی میتونه؟ در کوتاه مدت اینمی تبلیغاتی که میشه از طریق میدیا و دیگه خواهشم از مردم مایز کجا نان و ویزان نیست که برن کش کنن، اونجا که میرن از یک قدر زحمت‌های به اضافه تر میبینن. به او خاطر باید ما مملکت خود ترجیح بدیم، وطن خود آباد کنیم. ما شما با ژاپن در یک روز استقلال خود گرفتیم، امروز ژاپن در کجاست، ما در کجاستیم. ما باید زحمت بکشیم، ما 18 ساعت خو نکنیم، 4 ساعت خو کنیم، بر وطن خود کار کنیم. و موضوع بسیار مهم است که دولت افغانستان خبر داره، وزارت مهاجرین خبر داره، IOM خبر داره که پاکستان قطعنامه 1951 امضا نکرده که به خاطر مهاجرین است. از امو خاطر من حیث یک فشار سیاسی سر حکومت افغانستان از مهاجرین افغانستان استفاده میکنه. باید جامعه جهانی حکومت پاکستان باید مجبور بسازه که قطعنامه 1951 امضا کنه و او به او احترام قائل شود. و در پالوی ازو اگر حکومت ایران امضا هم کرده، یک ارگان نیست که بره پرسان مهاجرین افغان دوجه بکنه که قطعنامه را امضا کرده، آیا موادی که در قطعنامه است را بالای مهاجرین افغانستان تطبیق میکنه یا نمیکنه. مشکلاتی که مهاجرین افغانستان در ایران و پاکستان دارن، آیا دفتر ملل متحد از این خبر داره یا نداره. دولت افغانستان، ما 7000 بندی در پاکستان داریم، 7000 افغان در جیل پاکستان افتیده. آیا دولت افغانستان و وزارت مهاجرین وظیفهش چی است؟ آیا پرسان از 7000
بندی شوه یا نشوه. به خاطر چی افتیده وقتی که در سال 2014 انفجار که در مکتب نظامی پاکستان میشه 1.5 میلیون افغان به زور میکشه و چقدر افغان اوج گرفتار میشه در جیل افتیده بدون از اینکه گناهش معلوم شوه. آیا قوت دولت امی است؟ آیا قوت وزارت مهاجرین اینمی است؟ آیا سفیر ما که در پاکستان است اینمی وظیفه‌اش است؟ آیا ملل متحد که میگه ما از پشتش استاد هستیم، دفتر یونیتسیار که در افغانستان است و تمام کارمنداش به دلارها ماش میگیره، وظیفه‌اش اینمی است که باید می کار بکنه؟ اونا باید یک اجماع جهانی باید جوړ شود ایسه مهاجرین. اوس تاسې ورده وایست څه کېدلی شي، کم تبلیغی او تشویقی لارې شته یا راههای تبلیغی و تشویقی وجود داره که فکر میکنین با استفاده از او میشه یک آرامش روانی در جامعه ایجاد شود، از فرار مجدد جلوگیری شود و اونایی که آماده برگشت هستند برگردن؟ بله خانم در قطار چهارم با چادر سیاه. به نام خدا، نجیبه صاحبزاده از ولایت کندز هستم. اگر فابریکاها باشه، زمینه کار باشه، اونا مصروف کار شوند، جوانای ما. این من از ولایت کندز هستم. بچه ها اکثرا فاکولته را خوانده، اسنادشان دستشان است، قرار شدگی در خانه، هیچ اصلا وظیفه پیدا نمیکنن که کار بکنن. پس اونا مجبور میشن که بخزن فرار کنن به یک کشور دیگه برن. تشکر. خانم قطار دوم اینجا. بسم الله الرحمن الرحیم. نجیبه فایز هستم از هرات. ما فکر میکنم که به خاطر برگشت دوباره مهاجرین و علاقمندیشان که بیان دوباره به افغانستان، اگر ما یک وزارت بسیار قوی و با کارمندان قوی داشته باشیم که بتونه پلانهای طویل المدت انکشافی را ارائه بکنه برای مردم افغانستان و برای مهاجرینی که از افغانستان میاین، ما میتونیم مهاجرین دوباره بیاریم. با تبلیغاتی که از طریق تلویزیون بشه یا از طریق رسانه ها بشه، ما نمیتونیم مهاجرین پس دوباره بیاریم. خانواده ها مثل خانمای مثل شما وعده های دروغین نمیشه، به خاطر از اینکه وعده های دروغین از رئیس جمهور گرفته تا پارلمان تا وزارت ها زیاد بر مردم افغانستان دروغ گفتن و هیچ وعده خود عملی نکردن. رئیس جمهور افغانستان گفت که من نقطه پایان میگذارم برای مهاجرت های افغانستان، بر علاوه از اینکه نقطه پایان نگذاشت، مهاجرت ها زیاد شد، بجا شدگان داخلی زیاد شد. پس معلوم میشه که از اول تا آخر دروغ است. ما فکر میکنم که ما به پلان های انکشافی طویل المدت ضرورت داریم تا بتانیم اونا اعتماد ما سر پیش از اونا زیاد شه و اونا دوباره بیاین. تشکر. ځوان دریم قطار کې بیا هم کامران یم د پکتیا نه. کله چې موږ په دې خبرې کې چې څنګه کولی سو خپل کډوال راوغواړو، په دې باندې باید اول خبره وکړو چې دوی ولې تللي. دوی وایي چې موږ هلته ښه ژوند لپاره ځو. ښه ژوند په څه شی کېږي؟ په کار. دلته کار نشته. که چېرې دلته زه په کار شم، دا ورور په کار شي، بل ورور په کار شي، دا خبره ځي دا چې یاره کارونه پیدا شوي دي، هېڅوک د مستۍ نه په خارج هېواد ته نه ځي. دا یو خبره ده چې اساسي خبره. یو بل سوال، نه پوهېږم احصایه به سمه وي که نه، په دې وروستیو کې نشر شوی وه چې زرګونه پاکستانیان دلته کار کوي، ولې میلیونونه افغانان پاکستان کې د کار په حساب باندې مهاجر دي. فکر کوئ دا تناقض ولې شته؟ یعنې ولې پاکستانیان دلته کار پیدا کولی شي، افغانان یې نشي پیدا کولی؟ دا واقعا یو مهمه مسله ده. افغانان ډېره سرمایه ګزاري کوي. اوس موږ وګورو پاکستان کې ډېر زیات افغانانو سرمایه ګزاري کړې ده. که چېرته دوی افغان حکومت داسې تشویقي دغه پیدا کړي چې دا سرمایه ګزاري دلته راوړي، نو زه په دې باور یم هغه افغانان چې هلته کار کوي کولی شي دلته په ښه سودګۍ په ښه شرایطو سره کار وکړي. خو مونږ ته خبره دومره ده چې هغه امکانات هلته ورته برابر شوي باید دلته ورته برابر شي. این جرگه آزاد است ادامه داره. آزاد جرگه د افغانستان د ملی رادیو تلویزیون او بی بی سی ګډه خپرونه ده. په تلویزیون راځي، په رادیو او آنلاین. اگر میخواین مهمان ما شوین در برنامه بعدی به شماره 0704 60 60 60 0 شپېته شمیرو ته زنګ وای، یا مو نمونه په اوپن جرگه یا جرگه آزاد جرگه کې د خواله رسنیو له لارې موږ ته راواستوئ. اگر خواستین صفحات ما را در فیسبوک، تویتر و اینستاگرام و همچنان یوتیوب لایک کنین و نمایتان از او طریق هم میتونین به ما بفرستین. خبرونه به لغمان ولایت نه د نصرت الله په پوښتنه وغځوو. پنځم قطار سوال مې دا ده، کله چې یو مهاجر له بهر څخه بیرته کور ته راګرځي، دا مهاجر نوي شیان ځان سره راوړي، نوی اخلاق، نوی سلوک، بالاخره ټولنیزې ستونزې لکه اعتیاد، همدا رقم مریضګانې دي، هیڅ، پولیو او داسې نور، او بالاخره د دوی راتګ نوی فرهنګ سره د افغاني ټولنې فرهنګ او هغه نورماله ژوندانه چې ده دا له ستونزو سره مخامخ کوي.
څنګه کولی شو د دغې ستونزو مخنیوی وکړو. ډېره ښه پوښتنه ده. هوتک صاحب دوی ویل مهاجرین خو به راشي، یو شمېر یې مهارتونه راوړي، یو شمېر یې نور عادتونه راوړي. پلان ورته شته چې دغه مخصوصا ناوړه عادتونو مخنیوي لکه اعتیاد یا مثلا ځینې ناروغۍ چې ورسره راځي د دوی مخه ونیول؟ جنبش صاحب ما غوښتل چې دغه مخکینیو خبرو په ارتباط باندې هم یوه ډېره لنډه تبصره ولرم، ځکه ځینې مهم ټکي وو چې هغو ته ما غوښتل اشاره ورته وکړم. ګوره یو خو دا ده چې دلته اوږدمهاله مسایل دي، هغه خو اوس نه پر غږېږو. لنډمهاله کې تر څو پورې چې خلکو ته د اعتماد بالنفس روحیه ورنکړل شي، تر څو پورې په دې مملکت کې داسې شرایط رامنځته نه شي چې خلک احساس وکړي چې زما په وطن کې هم هغه څه ماته لاسته راتلای شي چې په نوره دنیا کې شته. دغه اعتماد په نفس یا ځان باندې ویسا څنګه ورکول کېدلی شي؟ دا یوه خو دا ده چې خلکو د زموږ ځوانانو ته دغه اروپا یو تعداد کسانو حتی کار کوي د دې دپاره چې اروپا یا اروپایي مملکتونه یو جنت په نظر ورکړی ده، او داسې احساس یې ورکړی ده چې هلته ډوډۍ پر سړک باندې پرته ده، پیسې پر سړک خلک ورځي. په داسې حال کې چې یعنې یو وارې پر دې کار کول په کار دی چې خلکو ته دا ورته فهم شي، ورته تبلیغ شي چې وروره هلته نه جنت ده او نه ډوډۍ پر سړک پرته ده. یوه مسله. دومه مسله دا ده چې دلته یعنې اوس له موږ سره ډېر معلوماتونه موثق ارقام را سره شته، مثلا په ډېره لوړو فیصدیو باندې خلکو دا راته ویلي دي په مصاحبو په مرکو کې چې زه د خپل آینده یعنې اووه موږ مرکې کړي دي، اووه سلنه ګډون کوونکو موږ ته ویلي دي چې زه په یو ډول له ډولونو د خپل شخصي امنیت په اړه اندېښمن یم. یعنې وخت چې یو داسې فضا حاکمه وي، حال دا ده چې دومره بد حال به هم نه وي چې اووه سلنه مرکه کوونکي د خپل ځان یا شخصي امنیت په اړه باندې اندېښنه لري، او 30 سلنه خلکو دا راته ویلي دي چې هېواد یې بد لور ته روان ده، یعنې د هېواد عمومي وضعیت پر چپه باندې روان ده. دلته پر دغو شیانو باندې هم پر دې عمومیاتو باندې کار کول پکار دی، خلکو ته دا روحیه ورکول پکار دی چې مملکت ښه لور ته تلونکی ده، خلکو ته دا روحیه ورکول پکار دی، یا داسې شرایط رامنځته کول پکار دی چې هغه د خپل شخصي امنیت د خپل کور د امنیت په ارتباط باندې ډاډ ترلاسه کړي، او په عین حال کې بدیل معیشت. ګوره ما مخکې اشاره وکړله مثلا په دې لنډ پاکستان کې تاسې ورسئ تقریبا اکثریت اقتصادي مسایل نن سبا ستاسې د افغانانو په لاس کې دي. ټول دغه کپړو جوړولو میلونه تقریبا افغانانو سره دي، ټول تجارت د افغانانو سره ده، ټول ترانسپورټ د افغانانو سره ده. په دې 40 کاله کې دا لاسته راوړي دي. هغه چې اوس دلته راسي او یو بل شی چې ډېر مهم ده، تقریبا تر 40 سلنه زیاتو مرکه کوونکو موږ ته ویلي دي چې د دولتي اداراتو کار سم نه ده، هلته اداري فساد ده، هلته بډې دي، هلته رشوت ده. یعنې هغه کسان چې دلته راځي خپل هغه ټول کاروبار پرېږدي او دلته بیا ودته په 3 کلونو کې په یوه اداره کې د یوې کارخانې جوړولو کار نه ورخلاصېږي، یا له ده سره 2 چنده رشوتونه اخیستل کېږي، یا له ده سره کاغذ پرانۍ کېږي. نو هغه وایي ما جوړ کار ده ولې ولاړ سم. لنډ نصرت کم کسان چې راځي کاغه افغانان دي کاغه بهرنیان دي، لکه نورې نړۍ ته چې موږ دا تازه د یوازې دغه لنډ هند ته چې موږ تاسې ځو چې تر څو پورې هغه د خپل صحت یا د روغتیا کارت په لومړي ځل باندې ونه لري نه دی ورپرېږدي. شکر صاحب بفرمایید پاسختان یکی 2 انتقاد مستقیما راجع بود به وزارتتان و همچنان به این سوال که مطرح شد. به ارتباط انتقادها واقعا انتقادها را آدم میشه که انتقادهای سالم بپذیره، اما گپ است که وزارت مهاجرین با امکاناتی که دارد، یعنی به این نیست که تلاش نکرده، تلاش کرده، سعی کرده، سر برنامه‌های مختلف کار کرده. از برکت امروز مثلا مارتون میشه که مثال بگم، من به کشور ایران سفر کردم، رفتم دیدم مشکلات مهاجرین افغان به ایران، واقعا مشکلات زیاد دارن. اما یکی از مشکلاتی است که کارتایی که اونا دارن کارتای همایش و نمیتونن با کارت به افغانستان مراجعه کنن. اگر افغانستان بیان کارتشون دوباره پس برن باطل میشه. ما تجربه‌هایی که داشتیم گفتیم که اجازه بدین که به افغانستان بیان، از محیط خود کسایی هستن که اونجا تولد شدن، برای یک ذهنیت بسیار ناسالم داده شده. و چرا پس نمیاد؟ او میگه در افغانستان بیخی هیچ امنیت نیست، در افغانستان جنگ است، در افغانستان اختطاف است، در حالی که هیچ خبر نداره. اگر اجازه بدین که بیان از محیط خود با برادرای خود، خواهرای خود که در این زندگی میکنن ملاقات کنه، ببینه زندگی را، تشویق میشه. در بین اونا شما کار کرده نمیتونین؟ مثلا برنامه‌های تبلیغی و تشویقی ما شروع کردیم میگه پورا ما میل آتشای ما به استانهای مختلف ایران کار میکنن و میگه پورا ما شروع کردیم. احمدزاده صاحب گفتن که شما برنامه ندارین.
نه ما برنامه داریم، کاملا برنامه داریم که به اساس برنامه کار وزارت پیش میره. ما استراتژی برای 5 سال جور کردیم میال آجیل. برنامه تان و سوالی که مطرح شد برای از چی است؟ مثلا چیزای ناخوشایندی که مهاجرین با خود میارن چی برنامه برای جلوگیریش قسمت ناخوشایند کسایی که میان راجستر میشن به سرحدات، هر کسی مثلا مشکل است یا کسی معتاد است، در فرم نوشته میشه که معتاد است، به مرجع مسئول از طرف اداره معرفی میشن. چون وزارت مهاجرین در قسمت یک وزارت امام کننده است، کل کارا خودم ما نمیتونیم هم کلینیک داشته باشیم، هم مکتب خودمون داشته باشیم، هم کل گپا به مرجع مسئول معرفی میشه. در قسمت کار برای کسایی که میان امیال برنامه های خوب است، همونطور که جناب وکیل صاحب اشاره کردن، با وزارت کار امور اجتماعی میخوان که از کشورهای خلیج ما زمینه کار برای افغانان مساعد بسازیم. ما جربه‌سایی داشتیم که یک کسایی که از کشورهای اروپایی دیپورت میشن، پیش از اینکه دیپورت شوند اونا همونجا ترین شوند راستن به کشورهای خلیج معرفی شوند به خاطر کار. دیگه در مجموع برنامه‌های خاص وجود داره، اما این کل زمانگیر است، یک مقدار وقت کار داره. ان شاء الله در وقت کوتاه مدت شاید نتیجهش معلوم شود. تشکر. شما بگوین نگرانی دارن که مهاجرینی که میاد در کنار چیزهای مثبتی که با خود میارن شاید پدیده‌های منفی از جمله اثرات فرهنگی کشورهایی که از اونجا مراجعت میکنن، مثلا امراض، اعتیاد، ایره با خود بیارن. شما بله آقا شما دستان بالا کرده بودین. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالقدیر هستم از بدخشان نمایندگی میکنم. به ارتباط همه مهاجرین که وزیر صاحب معین صاحب یا وکیل صاحب هر کدامشان نظریاتی دادن و همشیره هم گفت که تنها جنبه دیوانگی و اعصاب خرابی نداره، بلکه کار پیدا نمیشه، حمایت نمیشه و بی‌عدالتی است در حکومت وحدت ملی. حتی مردم به خاطر از اینکه همین هوایج رفع شود شورای ملی ساختن، وکیل گرفتن، از اینجا هم هیچ نتیجه مثبتی به دستشان نیامد. یعنی پارلمان هم شما مورد انتقاد قرار بله مجبور هستیم. چرا حکومت اصلاح کرده خود نتانست؟ صحیح دیگه ضمن از اینکه یعنی میگن که اونا نظارت کافی و درست نکردن بلکه حتی همکاری کردن، بلکه حتی مردم امروز امیدواری نداره از شورای گرفتگی خودش که شورا گرفته، وکیل گرفته، اعتماد نداره که میفهمه که از کار ما برآوردن نمیشه، حتی معادن من فروخته رایستن و دیگه کارهای بسیار شده که به نقص مردم امیدواری ندارن، نمیخواه بیه کجا بیه زلمه تاسو دغه ته زما خی خواته بل ما یک شته مهرباني وکړي. زه اولاد از ابل ولایت څخه د مهاجرینو په باره کې لکه څنګه کوم پاکستان کې ما خپل سترګو لیدلی حالات لیدلی دی. یوال زه درته بیانوم. یو سړی و په کور کې ولادت مریضي پیښ سوله، دی راولاړ سو، دی دغه خپل اولاد راواخیسته، هغه بند کړي کور کې، مریض یې واخیسته شبخانې ته یې روان کړي. داسې شبخانې ته روان کړي، هغه نفر شبخانې ته ورسېد، ډاکټر پرچه ورته ورکړله چې وس رخصت د بازار سره واخه. دی چې بازار ته روان سو هغه پولیس ټینګوي، د 10 ورځو دپاره هغه بندي کوي، مریض یې په شبخانه کې پاته کېږي. مریض ته دی بیرته راګرځي، بعد د 10 ورځو بعد هغه پاک باندې رسېږي. کله چې کور ته ورځي په اولاد ته رسېږي، هغه اولاد یې هلته پاک باندې ټول رسېدلی ده. ولې دا زموږ دولت، ولې زموږ دا مهم کسان هغه دغه ته ځي، دوی واک او دغه ده لکه وزیر صاحب یا بل، هغه ولې دا رسېدګي نه شي ورته کولی. میرمن په دویم کتار بسم الله الرحمن الرحیم. شاپیره د زابل د ولایت لکه څنګه چې تاسو وایي چې ول یا ځي یا نه راځي، دا ټول علت په چیش کې دی. دا که زموږ چیرې د یوازې په مهاجرت په وزیر صاحب یا په سفیر باندې دا واوره ما اچوي، په دې کې باید پارلمان او رئیس جمهور هم د دوی سره کوشش وکړي چې دوی بیرته راستانه کړي. یوازې په هغو نه کېږي، نه د وکیل زوی تللی ده، نه د رئیس جمهور زوی تللی ده، نه د یو رئیس زوی تللی، نه د یو وزیر زوی تللی. هغه خلک دي چې هغوی ته کار نه پیدا کېږي او هغه بې سرپرسته پاتې دي. او خصوصا زموږ د زابل په ولایت کې د 12 تاریخ دی رئیس جمهور ته اعلان کړی چې کار نه در کوم. ولې نه ورکوي؟ نو ولې به نه مهاجر کېږي؟ دا به په دې خبره چې که مهاجرت هم کوي هلته به څه شی کوي، یا به سپیان پرېمینځي یا به موټر. هغوی ته داسې وظیفه نه ده ورکړې چې دوی زموږ افغانان فخر ورباندې وکړي. او هغه کم پیسې چې په رئیس جمهور باندې مصرفېږي په کاندیدوب باندې یا په وکیلانو، هغه دې راواخلي او فابریکې دې جوړې کړي. هغه مهاجرین چې هلته تللي اعلان دې ورته وکړي، دوی دې ورته وظیفه ورکړي چې دلته بیرته خپل افغانستان ته تشکر. لاند بعد احمدی صاحب ځواب اورو مهرباني وکړئ. زه که دا سوال مونږ پورې راځي ده، اول زه خویندو ورونو ته دا ویلی سم چې د وکیل دنده چیه ده؟ د ولس غږ تر لوړو مقاماتو پورې رسونه. دا ښه ده چې دغه د مخامخ معین صاحب ناسته او ټول ملت او دولت یې ماوري. اولین 1400 مهاجرین د مونږ او تاسو په ایران کې په اعدام باندې محکوم وو.
دا د تا د دغه نماینده برکته دا مهاجرینو وزارت ما راغوښتی د سترې محکمې رئیس تر رئیس جمهوره پورې بالاخره چې موږ اوسو کولی 15 اعدام سوي وو نور موږ له اعدام نه بچ کړ. دویمه سوریې ته د تا افغانان لیږل کېدل همدغه د تا کمیسیون زیرفت چې هغه وخت کې زه د دغه کمیسیون رئیس یو څو مثاله زه ورکوم. منظور مې چې دی تاسو دا د سوریې موضوع مو ښه ده چې راجګه کړی یو لحظه په یاد وساتئ. سمیرا مرادی از ولایت بلخ در قطار طرف دست چپ من اینجا تشریف دارند. د دوی سوال به وقت رابطه لري تاسو به جواب ورکړئ. بله بفرمایید. سوالم این است که مهاجرین ما که در ایران زندگی میکنند به خاطر جنگ به سوریه فرستاده میشه، دولت افغانستان چطور از این اقدام کشور ایران جلوگیری خواهد کرد؟ بله بسیار تشکر. با احصایی که از طرف امنیستی اینترنشنال عفو بین الملل نشر شده میگن که هزاران افغان از طرف پاسداران انقلاب ایران وادار به جنگیدن در سوریه به نفع رئیس جمهور بشار الاسد شدند. البته مقامات ایران تا یا آخر انکار میکردند، ولی حال میپذیرند که مهاجرینی که میرن به سوریه برای جنگیدن بنا به عقاید مذهبیشان میرن که تا از مناطق مقدس شیعیان دفاع بکنند. ما یک ویدیویی را به دست آوردیم که از سایت رسمی جوانان ایران ما ای را گرفتیم که حتی مقامات عالی رتبه از جمله علی خامنه‌ای رهبر مذهبی ایران با تعداد از این گونه افراد ملاقات دارند. مثل اربابش سر نداشت، مثل ابوالفضل وری دست نداشت، مثل قاسم وری پا نداشت. در بین ماشین سوخت آجی اینقدر هدیه برای ما آورده بود. برادران و خواهران عزیز افغانی و خاوری‌های مشهد و خراسان و اینها در همه مراحل انقلاب اسلامی نقش ایفا کردند. پدر مادرها این جوانها رو فرستادند برای دفاع از حریم اهل بیت. حمید شجاعی باد چه کار شده؟ کجا مجروح شدی؟ خدا انشالله برکاتش رو بر شما خانواده های مجاهد فی سبیل الله روز به روز زیاد کنه. پدر شهید شده، اون برادرم تو منطقه است، اینم میگه به مادرم بگو، من به مادرت نمیگم. ویدیو ولیده تاسو ته به نوبت درکو. د سوریې د حکومت یوې مخالف جبهې چې د امریکا متحده ایالتونو یې ملاتړ کوي په دې وروستیو کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ته لیک راستولی او رسمي غوښتنه یې کړې وه چې د افغانانو له جنګېدو نه په سوریه کې جلوګیري وکړي، مخه یې ونیسي. اوس تاسو ځواب مهرباني. دا خو د ایران موضوع وه. دویمه د سوریې موضوع ته راغلم. په دې کابل کې داسې مرکزونه ایجاد شوي وو چې موږ دغه ځوانان یې دې تشویقول چې له دې ځای نه دوی ولېږي ایران ته، ایران نه لاړ شي سوریې ته. یعنې یوازې ایران کې نه دي، دغه ځای نه ځي. راځم دې خبرې ته. دا 2 کاله مخکې خبره ده. موږ امنیتي سکتور ټول هم راوغوښته، په کمیسیون کې ټول معلومات مخې ته ورکړه. په یوه میاشت کې دننه هغه مرکزونه هلته چاپې پې ولېږول سلې. دا نور د امنیت کار ده چې ولې دوی پرېښي دي او څه رقم، خو له دې ځای نه ختم سو، لاړه ایران ته موضوع. په ایران کې همدغه رقم لکه دا 14,500 نفر چې اعدام ته برابر وو، هلته دا ده چې مواد مخدر یو ځوان ته به یې ویلې چې ځې به سوریې ته، که لاړې نه مواد مخدر کې اعدام. دې فامیلونه موږ ته عارض ول. دا خبره موږ تر ملل متحده پورې، تر دولته پورې، بالاخره د ایران سفیر اوري به د ما په مورد کې لاړه وزارت خارجه ته ما من اعتراض شامل کړ. هلته لاړه چې دا شخصي موږ سره مشکل لري، مشکل په ځای باندې ټول اسناد موږ ورته وښوده. دا دویمه، دا د وکیل دنده ده چې ستا ویلي چې موږ وکیلان دې موږ غږ نه اوري. څلورمه موضوع، معین صاحب ناسته په پاکستان کې د مهاجرینو مشکلات 3 ځله زه پخپله ورسره تللی یم. هلته به فیصله وسوله چې پخوا یو کارت د دې لپاره و چې صرف پولیس ته یې وښیي. موږ دا وکسو کولی چې دوی ته سیم کارت پې ورکړي، بانکي حساب پې خلاص کړي، کور په کرایه باندې پې واخلي او حتی بچو په شخصي مکتبونو کې پې شامل کړي. د هغې وروسته عملي کونه د زیرفت وزارت کار ده، نه د یو وکیل. د افغانستان په امنیت کې 50% رول مهاجرین لري.
زه دا په یقین سره ما رئیس جمهور ته ویلي، کابینې ته، امنیتي سکتور ته مې ویلي او ملت هم زه دا وایم چې موږ غټه ستونزه د موږ مهاجرین دي. 50% هم وویل دوی جنګیږي که ګاونډي هېوادونه به خو دغه رقم ته لکه سوریه کې چې استفاده درکوي 4800 نفر سوریه کې موږ افغانان جنګیږي. موږ سوریې سره څه کار ده؟ په افغانستان کې سني شیعه مسله نشته. یو واحد افتخار چې افغانان لري د تاریخ په اوږدو کې دلته سني شیعه مسله نه وه. دکتر صاحب سوره سوال مطرح شد که چگونه میشه از جنگیدن افغان‌ها در سوریه مخصوصا اونایی که مهاجر هستند در ایران جلوگیری صورت بگیره؟ دیجا میتونه حکومت افغانستان امرای دولت ایران تماس بگیره. یکی و وظیفه خود افغان ها مثل افغانی را که اونا میخواین به این نام روان کنن که از مذهب دفاع میکنن یا از مملکت بیان، اول از مملکت خود دفاع کنن. او افغان ها بیان که مردم خودش در خون هر روز ککر هستن کشته میشن، بیان در مملکت خود آنها بسازن. که آقای خامنه ای گفت که اینا میرن برای دفاع از مکانهای مقدس شیعیان بجنگن بنا به عقیده مذهبی. چرا ایرانی نمیره؟ آیا افغانا تنها بر کشتن پیدا شده؟ آیا مذهب تنها افغانا میفهمن؟ ایرانی‌ها خودشون چرا نمیرن جنگ میکنن؟ که جای ما احمق هستیم بریم جنگ کنیم. ایرانی بره اول از مذهب خود دفاع کنه، پشتش ما میریم. اول کار از اوست که باید بکنه. ما چرا قربانی سیاست‌ها شویم؟ یک موضوع دیگه ای که ما خود ما هم ملامت هستیم. مادر که اولاد خود میمانه وقتی که به گفت خامنه ای میشه جگرگوشی خود میمانه. چرا میمانه؟ چرا ایرانی کشته نمیشه که افغان کشته شوه؟ به خاطر چی کشته شوه؟ و موضوع دیگه اینجا بسیار مهم است که باید ملل متحد در موضوع میانجیگری کنه. براتون گفتم که قطعنامه 1951 که ایران امضا کرده باید سر از اون نظارت شوه. اونا سوء استفاده از افغانا باید نکنن، فشار سر افغانا نبیارن. اینا در میدیا میگن که به خاطر مذهب میرن. منتها 30 سال میشه یک افغانی در ایران زندگی کرده، منتها هیچ پذیرش نداره، پذیرفته نمیشه. 6 ماه بعد کارتش تمدید میشه، پول تحویل میکنه. بر از اون میگه که اگه در این جنگ رفتی تضمین فامیلت است، فامیلت قبول میکنم، بر فامیلت خانه میتم، همه چیز. بسیاری کسا از مجبوریت ها هم میرن چون از سو استفاده میشه. اگر حکومت ایران واقعا سر فشار میاره که اگر نمیری تو را من بندی میسازم که این قاچاق مواد مخدر است، شرافتمندانه بیاید افغانستان خود. مشکل ما افغانا نیست. ما میریم ما چندین بار اروپا رفتیم، افغان در رستوران در اروپا به افتخار کار میکنه. مگم در افغانستان اگر بگویید اگه داره کارگر شوی کار نمیکنه. با کاری که در افغانستان به خاطر آبادی مملکتش است میشرمه و میره در اروپا یک کار ناشایسته را میکنه که به غرور یک افغان نمیزیبه. شما فکر کنین این مسئولیت فامیلا است، مسئولیت خود جوانا است، مسئولیت حکومت ایران است، در پالیش مسئولیت ملل متحد است. مننه. او تک صاحب د بشري حقوقو له پلوه دغه موضوع څومره مهمه ده په سوریه کې د افغانانو جنګېدل او تاسو کړي؟ جنبش صاحب ګورئ زه به ډېر لنډ دغه دوستانو ته د دې په خاطر چې هغه کسان چې په دغه مسلو کې غواړي ځان ښکیل کړي هغه د افغانانو په ایران کې د افغانانو له وضعیت څخه خبر چې ډېر لنډ په څو ارقام درکړم. په 3 نیوي کې موږ په دې سرحدونو کې خپل ناظرین لرو چې دا کم کسان راځي مرکې ورسره کوو هغه رجستر کوو. په 3 نیوي کې ایران د ایران حکومت 2,14,923 تن افغانان په زور راسړلي دي. په 4 نیوي کې هم تقریبا عین جریان د ځکه د 3 نیوي د درو لومړیو میاشتو ارقام او د 4 نیوي د درو لومړیو میاشتو ارقام چې موږ مقایسه کړي دي د 4 نیوي د 0 زیات دي. په دغو کسانو کې د دوی را سړلي دي په دې کسانو کې 9.6% موږ له 2006 تنو سره مرکې کړي دي. 9.6% موږ ته ویلي دي چې موږ په زور گرفتاره سوي یو، بې له دې چې محکمه و څوک حکم را باندې وکړي راشړل سوي یو. 8% موږ ته دا ویلي دي چې اطلاع مخکې نه وه راکړل سوي، بې له دې چې خبر مو کې چې له ایران څخه ولاړ شئ دغه سوي. 3% راته ویلي دي چې له ګرفتارۍ وروسته موږ توقیف ځایونو ته وړل سوي وو، له 10 ورځو تر 1 هفتې او تر 2 ورځو پورې په توقیف خانه کې موږ تېرې کړي دي. د دغو توقیفیانو چې څوک توقیف ته وړل سوي د دغو 90% موږ ته ویلي دي چې توهین سوي یو، وهل سوي یو، ښکنځا راته سوي دي او په قسم تعذیبونه راکړل سوي دي. او د مجموع مرکه کوونکو 25% راته ویلي دي چې زموږ هر څه شتمني، د کور سامان، قرض، بانکي حسابونه، هر څه چې موږ په ایران کې په ټول د دې څونه عمر چې هلته وو چې موږ ترلاسه کړي وو دا ټول مدورې پاته سوي دي، په لڅو پښو باندې موږ راسړلي وو. وخت چې د یو مملکت دا صحیح ده زموږ ګاونډی ده،
اما لکه دوی چې پر موږ باندې حق لري موږ هم د یو ګاونډي په حیث باندې عیني حقوق پر هغه باندې لرو زموږ خلک هم عیني حقوق لري وخت چې یو ګاونډی هیواد ستا د وطن له وګړو سره دغسې وضعیت کوي د ټولو نړیوالو د ټولو دیني نورمونو خلاف چې 2.5 لکه انسانان دي هر کال په زور په لسو پښو ماشومان درته راسړي او بیا یو تعداد خلک ورځي او هغه یا د دیني یا د مذهبي په دغو باندې یا یو شی سته لکه دوی چې وویل زموږ د افغانانو له غربت له بدې ورځې څه ډېرو خلکو بدبختانه غلطه استفاده کړې زه وایم یو ټکی غواړم ووایم موږ یو شی چې په افغانستان کې موږ نه لرو هغه مذهبي اختلافات دي دا د خدای فضل ده چې تر اوسه پورې موږ مطلق په افغانستان کې یوه جګړه د مذهبي اختلافاتو په نامه باندې نه لرو دغه مسله چې ده دا ډېر بد انعکاسات درلودلی شي وخت چې یعنی شیعه ورونه ځوانان څو محدود کسان په دې نامه باندې ځي هلته سنیان وازني نه یوازې داسې دلته کیدای شي انعکاسات راوپاري بلکې دا هم ده چې کم کسانو پر مقابل چې جنګېږي هغه سبا هر افغان چې په لاس ورتلی هغه باید ملک کې ووایي چې نو خدا ده هلته خو بیا د شیعه او د سني او د هزاره او د پښتانه او د فلاني فرق نه کړي بناء زه وایم تر ټولو مخکې دا خپله د اهل تشیع مشرانو ورونو دنده ده چې خپل ځوانان پوه کړي فریده سیال له کابل ولایت نه په دریم کتار کې بله پوښتنه لري مهرباني وکړي زما پوښتنه به داسې رالنډه کوم وایم چې بالاخره به دغه مهاجرتونه به تر کله دوام ولري او د دې د مخنیوي لپاره تاسو څه حل لارې وړاندې کوئ ښه حکیمی صاحب تا چه وقت مهاجرت ها بالاخره پایان برای از این معضله پیش بینی میشه یا نه؟ مهاجرت طوری که شما و دوستان میفهمن یک پدیده جهانی است امروز همونطور که شما فرمودین پدیده است که در سر تا سر دنیا وجود داره ما بر ارتباط افغانستان گفته میتونم که واقعا ما امیدوار هستیم که یک روزی به وطن صلح برمیگرده و افغان‌ها از عزت واقعی که دارن برخوردار میشن و 7.2 میلیون کسایی که در بیرون زندگی میکنن شرایط بر از اونها مهیا میشه پس بیان به این اساس ما حکومت سر پالیسی عودت کار کردیم ما زیادتر پلانای ما متمرکز به این است که شخص بتونیم افغان‌ها عودت کنن یک پیش بینی داریم که مثلا چند سال بعد میتونن مهاجرین کاملا برگردن یا حداقل کتله عظیمش برگرده والا پیش بینی کردن درست نیست فکر نکنیم یا مشکل کار خواهد باشه اما به هر ترتیب ما امیدواری داریم که امیدوار هستیم که واپس بگردن افغانستان در مجموع حکومت خلاف هر نوع اخراج اجباری هستند مگر ببینین که اگر به نحو اجبار شامل حال مهاجرین نشه شاید برخی از اونان ابدا نخواهند که برگردن امی اجباری که در اواخر در پشاور در پاکستان بالای افغان آمد خبرهای اخیری نشان میده که تعداد از اونا دست جمعی تصمیم گرفتن که برگردن شاید کمک کنه برخی از اجبارها والا به هر ترتیب ما خبر دارم که یک کسای آماده هستند پاکستان آمادگی گرفتن که بیان به افغانستان و یک خبر خوش است برای افغان‌ها قسمتی از بدنه جامعه افغانستان مثلا تکمیل میشه که آیسته آیسته بره و اجبار به هر ترتیب اجباری که به اساس قانون مقررات نباشه ما امروز اونا موافق نیستیم. تشکر احمد صاحب تر کومه مهاجرتونه بالاخره فکر کوي یو ورځ د مهاجرت نوم لکه د نور بد نومونه چې شته په د افغانستان نه بلل شي کنه یو شمیر بل لکه فلسطینیان غوندې تل مهاجر پاتې وي. مننه زه اوس به دا مو وایو کنه ترخی خبرې خو مو کړلې چې دولت اوس پالیسی لري کېدای شي معین صاحب هم ویلي زه به چې رئیس جمهور سره دا موضوع ځکه زیرفت کمیسیون د دې موږ په دغه مورد کې موږ ورته کړی او اولین دا شروع وه تاسو به کتلي چې ورسا کانفرنس کې هېڅ د مهاجرینو خبرې ضرورت نه و اولین دا وه چې د ورسا کانفرنس کې له دې نه یادونه وسوله او د بروکسل کانفرنس کې به د دې د فنډینګ یا د دوی د بودیجې لپاره هلته دوی خپله لابي کوي له اوس نه دا موضوع شروع سوله په څنګ کې دولت بله برنامه د رئیس جمهور دا وه لکه مخکې ما یادونه وکړه چې فی فامیل ته چې راځي 15 جریبه ځمکه دا دښتې د افغانستان ډېرې زیاتې دي چې دغه کې 15 جریبه فی فامیل ته ورکړي چې دغه د روزګار مسله یې مو سره یو اندازې پورې حل سي 2 شارکونه دي په نامه باندې د مهاجرینو د موږ تاسو کېدای شي شپږو کې زندګي اوسي نور دغسې ابس پراته دي د هغوی لپاره اوس فورا هدایت شوی دا په دې لنډو ورځو 15 ورځو کې زیرب ټول وزارتونه به یو ځای کېږي چې څه رقم ته موږ کو کار شروع کړي ځکه دا د مهاجرینو وزارت ته افتکار نه و د مهاجرینو خپله غوښتنه ده د موږ اقوام په پراته دي هلته ټول موږ ته ټلیفونونه کوي چې موږ نور د روان یو ځکه هلته د ولسونو له منځه یو اختلافات دغه د تورخم جنګ نه وروسته هلته د موږ افغانان دومره تنګ سوي دي چې ښځه هم هغوی ته پیغور ورکوي که ماشوم په مکتب کې دم پیغور دا که په دکان او هغه یو ځون بیر ترخی سوی ده تاسو دا منی چې کله کله اجبار ښیي چې د واقعی چې لاړ شي تر صاحب یوسفزی فکر میکنین که پایان برای مشکل
دراز مدت مهاجرت افغانها وجود داره یا خیر؟ هیچ کار نیست که پایان نداشته باشه، پایان برش وجود داره. ما آرزو هم داریم وقتی که اگر دولت ما توانایی جذب مهاجرین افغانستان به افغانستان پیدا کنه، هیچ کس زندگی آواره را قبول نداره. اگر امنیت درست در مملکت ما جور باشه هیچ کس نمیخواد بره. یک تعداد مردم هستن که اگر آرامی هم شما میرن هوای اروپا به سرشان زده و روش کس گرفته نمیتونه. و مهاجرت حق قانونیش است. قانون جهانی میگه حق هر کس است که بخواد در جای زندگی کنه. دولت افغانستان روی زور گرفته نمیتونه که برش بگه کی حقت نیست نرو. مگر به نظر من هیچ افغان زندگی ذلیل خوش نداره. افغانای ما که در بیرون زندگی میکنن یکیش زندگی خوب ندارن، تمامشان در ذلت زندگی میکنن. اگر زمینه درست مساعد شوه اینجا میان. من میخوام یک موضوع اشاره کنم. برادرم از لغمان که به اون موضوع گفت بسیار گپ مهم است که ما فرهنگ بسیار خراب از همسایه خود به وطن خود آوردیم. با وجود از اینکه ما افتخار میکنیم که بین شیعه و سنی در این مملکت هیچ گپم نیست، واقعا اوقات تنشایی که در پاکستان بود در افغانستان نیست. مگر هیچگاه در افغانستان در روز عاشورا انفجار نشده بود. مگر ما این میراث از پاکستان آوردیم که در روز عاشورا در افغانستان انفجار میشه و در پیش زیارت مردم شیعه مذهب کشته میشن. این میراث ما آوردیم، این کلچر ما آوردیم. در پالوی ازو هیچ وقت در موضوعاتی که ترمینولوژی ملی ما در این مملکت داشتیم، شیعه هم امور استفاده میکرد، سنی هم استفاده میکرد، پشتون هم استفاده میکرد، تاجک هم، هزاره هم، ازبک هم، کلگی یک ترمینولوژی ملی در این مملکت بود. این میراث ما آوردیم که آل در داخل افغانستان افغانها در مقابل ترمینولوژی ملی خود استاد هستند و فرهنگ از ایران آوردن اینجا تطبیق میکنن، فرهنگ از پاکستان آوردن اینجا تطبیق میکنن. تا که ما سالها در افغانستان هزاره میگفت پنتون، ازبک هم میگفت پنتون، پشتون هم میگفت پنتون، کلگی پنتون میگفت. مگم امروز جنگ فرهنگی در این مملکت شروع شده، هزارها نفر خود در این میکشن که چرا پنتون است، چرا دانشگاه نیست. شکر و تک صاحب روسته خبری بستاسی د مهاجرت د پای په باره کې غږیږو. جنبش صاحب زموږ له مهاجرینو څخه بدبختانه مخصوصا ګاونډي هیوادونه د فشار د یوې آلې په توګه کار اخلي. یا یې را استوي دلته جنگ پکوي او یا دا د چې کله د دوی او د دولت تر مابین د افغانستان دولت تر مابین کومه ستونزه را جوړیږي بیا هغه دغه کوي چې دا د اوس در سړم او پلانای کومه دا د فشار یوه الله ده او ډېر وخت هم کیږي 15 کاله څه زیات عمر وسو نور دا خلک باید په هر قیمت باندې په هر صورت باندې باید خپل وطن ته ابرومندانه په داود طلب شکل باندې د دوی د راستنېدنې کار وسی. زه فکر کوم په دې کې دولت هم پوره خپل مسؤلیت نه دی ادا کړی. یعنی د دولت ټول ارګانونه په مجموع کې که سړی راواخلي که د معین صفدی وزارت دی که نور اړوند ارګانونه دي. بروکسل د غونډې خبره وکړه. فکر کوئ که تاسو بروکسل غونډه کې وای دغه موضوع ته به هم د حل کومه لاره پیشنهاد کړې وای؟ زه وایم چې دا لکه مخکې تاسو یاده که 1.2 میلیونه ډالر پاکستان ته ورکول کېږي همیشه پر دوی باندې دغه کوي. زه وایم چې د دنیا دپاره دا ډېر اسانه ده. په دنیا کې نړیوال قوانین شته، نړیوالې ادارې شته، د مهاجرت نړیوال سازمان ده، د ملل متحد عالي کمیشنري ده د مهاجرینو. زه وایم دا دي سي خپله د مهاجرینو وزارت دي سي نور اړوند ارګانونه چې دي نړیوالې مرستې چې څومره ضرور دي هغه دي. اوس ګورئ اوس ښارګوټ یادېږي د مهاجرینو ده. دلته د زابل یوه خور خبرې وکولې چون زه هم د زابل یم. 15 کاله 6 کاله کېږي د مهاجرینو وزارت افتتاح شوی ده، یوه خښته چا نه ده کېږي او تر اوسه پورې به توضیح شوی هم نه. هسې ډاک خلک څه کوي؟ و ډاګونو ته خو خلک نه شي راتلی. وخت چې مهاجرینو وزارت په دې ارتباط باندې کارونه ونه کوي، حداقل خیمې خو ورته پیدا کوي دې خلکو ته د هغوی د اولاد د مکتب دپاره کار وشي. دا ډېر اسانه کېدای شي که دولت په دې کې جدي ګامونه پورته کړي او قاطع دا تصمیم ونیسي. فشار ښه ده. زه وایم چې نور دغه ګاونډیان هم ښه ده چې زموږ پر خلکو باندې یوه اندازه فشار لږ فشار ابرومند فشار وارد کړي، ځکه هغو خلکو هم دورې اوس بیخي درانه اړولي دي او دا خلک راسي په خپل مملکت کې باید د دوی دپاره د ژوند اسانتیاوې برابرې سي او د دې فشار څخه خلاص شو. ډېره مننه. لنډ وخت د خپرونې ختم شوی دی. بسیار کوتاه. تشکر. زه غواړم وایم چې غیر د دې نه چې دا زموږ کسان دوستان ټول خبرې د مهاجرت شو. زه تاسو ته ویلی شم چې زموږ یو تعداد کسان مهاجرین واقعا هغوی علاقمندي لري چې بیرته افغانستان ته راشي. زه درته ویلی شم چې د 3 کال د لومړي نه تر اوسه پورې موږ یوازې پاکستان او ایران نه 145,000 کسان درلودو چې بیرته راستانه شوي د افغانستان ته. دوی کې 20,000 کسان دي چې هغوی کارتونه درلودو،
خپل کارتونه پریخي بیرته راغلی وطن ته. تشکر. مننه. موضوع ډیره په زړه پورې ده، کولی شو چې پرې وغږیږو. د موین صاحب خبرې مې پرې کړې په دې خاطر چې د خپرونې وقت پای ته ورسیده. اگر فکر میکنین که در موضوع آوارگی افغانها که بر دهه‌ها ادامه دارن و سوالات نزد شما در اینجا که تشریف دارین، نزد اونایی که برنامه را تماشا میکنن یا میشنون باقی مانده. یک شنبه آینده با صدای شما BBC شامگاه یک شنبه زنگ بزنین. ستاسو غږ خپرونې ته د یک شنبه په ماښام زنگ وای. خپل پوښتنې زموږ همکارانو سره شریک کړئ. تا برنامه دیگه که باز در جرگه آزاد در خدمت قرار میگیریم. خدا حافظ. خدای پامان.